ډاکټر ښاغلي میا افتخار حسین په اجازه د باچا خان ریسرچ سنټر په کوششونو او کوربتوب د پښتنو د دروند کور ته د ملي شهید مولانا خانزیب د ژوند او جدوجهد په حواله دې غونډې ته راغلو عزیزانو تاسو ټولو ته ښه راغلاست. وایي د وحشت په داسې ښار کې پیدا د وحشت په داسې ښار کې پیدا په خپل سوري باندې غږ کوم چې څوک زه موجود یم په باچا خان مرکز کې او د مولانا خانزیب شهید رحمة الله د کتابونو پرانیست سره په دې وخت کې ما سره سابقه ډسټرکټ صدر او موجوده پېښور ډیویژن لوی خدمتګار مشر خانان موجود دي. ملک فرهاد صاحب سره خبرې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو ناول په تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو راغلي او نن دلته تاسو په سیمه پته ده د مولانا خانزیب شهید د هغه د کتابونو پرانیست سره مولانا خانزیب داغه کتابونه داغه فکر داغه علمي چې کوم د استعداد د ټول د کتابونو په شکل کې د تحلیلونو په شکل کې د نن سبا ټول دنیا ته رسیدي شي ټول پښتنو ته خاص کر د خاص چې دغه ځان ورسوي تاسو په دې باندې ځان پوهه کوي. مولانا خانزیب یو حالت مبارک له تاریخي ریفرنس بعد مرکز د مارین شو موږ د دعوت او هغه د مولانو ټول مشاهده ټول راغلي او ورته اوس کوم سفیر له دوه او هغه ځای ته ورته دا څه خبره ده چې حکومت نن ته ټول سره کوي قیمت دا نو اصل له د یوې د مور سره نو دغه یو لږه اوس په دې موقع باندې چې مولانا خانزیب صاحب چې کوم داسې هستی ده چې دا هغه ذکر ونه کوي مطلب دا دی چې مولانا خانزیب صاحب ډېر څه څنګه ملګری وکړو طرف نه دي کوم شرکت راغلي. مولانا خانزیب صاحب ډېر داسې کسان دي چې کوم د ماشي یا کوم شهید شي هغه شهیدان چې کوم هغه سمو د پس ګرځي دا داسې یو ګلو دا داسې یو ګلاب چې دا د باجوړ په سیمه باندې چې کوم شهید شو او هغه چې کوم دا سره ډېر زیات ګلونه ورکړو. نو زه په دې حواله باندې چې کوم د دې کوم زیاده کوم چې هغه په ریفرنس کې کوم د شرکت مکمل سره او چې کوم بابا خبرې کړې دي هغه ګوره نن سبا تحریک انصاف هم کوي کا جماعت اسلامي کوي کا پیپل پارټي کوي کا مسلم لیگ په پاکستان کې څو پارټي دي هغه ټول نن بابا خبره کوي چې زموږ غندار غواړي چې دا سوره مونږ راځي مونږ یو څه کولو بیا خدا هر څه زموږ راځي دا هم مسلې حل شي چې کله کې چې کوم هغه تکلیف دغه هغه دی یو بل ته خبره اوري نو د بل مشر منو زه په خپل مشر ته دې کله خپل یو مشر منو دا هیڅ دغه نشته په دې کې شک چې دا ګوره دا سیمه نه چې څنګه دا په ګولي ګلزاري ګوره دې چې کوم وسایل دي کنه باندې په ټول دا مزه کوي هم پریز دې کانټاکټ مولانا خانزیب مطلب علي مو مولانا خانزیب سکالر مو مولانا خانزیب عالم مو ما خو دې چې کوم څو غونډه مولانا خانزیب راغونډه مولانا خانزیب څه سره چې موږ کوم څه تلاوي دا قوم تاریخ او قوم تاریخ په هغه باندې بیانو هغه د بوز نو ویلو یمه خبره ده چې د مولانا خانزیب فرق دلته د امن خبره کوله اول د امن دښمنان دي او خصوصي توګه غټ وتونه چې زمونږ د هغه کوم سیمه چې کومه ده نو دا د قدرتي وسایلو مالامال ده. نو په دغه وجه باندې کوم دا خپل لغره دښمن شوی دی خپل کوم وسایل چې قدرت موږ راکړي دي هغه راته دښمنان شي د ټول زیات موږ سره دښمني د خپل وسایل چې بالکل ګرانو کتونکو تاسو کتل چې ټول راغلي مېلمانه د باجوړ نه د مختلف ضلعونو راغلي ټول او د ان پی ورکرانو کارکونانو مشرانو د ټول هم دا یو وینا ده چې پښتون به په خپل حقوق باندې وجل کېږي پښتون به د امن په आवाज وجل کېږي تر څو چې زمونږ په علاقه کې وسایل وي نو زمونږ په علاقه کې به مسایل وي او چې تر څو د باچا خان بابا خبره چې یو شوی نه یو نو موږ به د قشان ورکیږو.